السلام علیکم یارانو، څنګه یاستئ؟ ښه یاستئ؟ امید لرم چې تاسو به ټول ښه او جوړ به یاستئ. یارانو، نن په دې ویډیو کې زه تاسو ته درښیم چې تاسو خپل موبایل څنګه ارسا آل ډیټا مطلب ریسټور کاستئ. نو که تاسو زما پر چینل باندې نوي یاستئ نو چینل در سره سبسکرایب کاستئ او د غنټۍ نشان ورسره وواستئ، ځکه چې موږ یو نوی ویډیو جوړوله نو هغه به اوله واره تر تاسو پورې دررسیږي. نو راځئ د موبایل د سکرین په طرف. راځئ ملګرو، اوس به تاسو اولار سیټینګ خلاص کاستئ. په سیټینګ کې به دلته سرچ بټن باندې کلیک وکاستئ. دلته چې مو کلیک ولیکلی، دلته به بیا تاسو RESTOR ریسټور به ولیکاستئ. دلته بیا ریسټور ډیټا در راړي، داسې مو وولئ. بیا به دلته راساستئ، تاسو دلته ریسټ آپشن دغه ته به راساستئ. دغه ته چې رالاستئ تاسو به د اخري لاندې یوله راساستئ، داسې مو ووله. بیا دلته تاسو ته د ټول آپشنان درکړي دي. نو اوس به راځئ تاسو په دلته د لاندې ارسا آل ډیټا به دا به وواستئ، داسې مو ووله. اوس تاسو د موبایل ته چې کوم کوډ ورکړی هغه به خلاص کاستئ. زما موبایل کوډ دا دی، دا ما دلته خلاص کړئ. اوس دلته بیا لیکلي دي ارسا آل ډیټا. اوس به تاسو سمپله په دې باندې کلیک وکاستئ. په دې چې مو کلیک وکړئ نو ستاسو موبایل به وسیواره بند شي. اوس به تاسو خپل موبایل خلاص شي. بیا به دلته لیکلی دي اردو پاکستان انګلیش، دا به وواستئ. دلته لیکلی دي سټارټ، دا به وواستئ. سټارټ چې مو وولئ، اوس به دلته تاسو ولیکاستئ ستاسو لوکیشن الریډي پر پاکستان ولاړ دی. تاسو به بیا نیکسټ بټن وواستئ. نیکسټ بټن چې مو وولئ، اوس به بیا تاسو دلته لاندې راساستئ. دا به وواستئ، دا به سلیکټ کاستئ. دا چې مو سلیکټ کړئ بیا دلته نیکسټ بټن وواستئ. نیکسټ بټن چې مو وولئ، بیا به تاسو یواره بیا دا کلیکټ کاستئ. بیا به نیکسټ وواستئ. بیا به کښته لاړ ساستئ. بیا به وواستئ. بیا به راساستئ دلته بیا اګري به وواستئ. اګري چې مو ووله، دلته سټیپ اپ آفلاین دا به وواستئ. بیا به کنټینیو وواستئ. کنټینیو مو وولئ، دلته ستاسو تاریخ الریډي سیم پکښې هغه به کنیکټ وي. نو تاسو به بیا نیکسټ وواستئ. نیکسټ مو وولئ، اوس بیا لاندې راساستئ ایکسپټ وواستئ. بیا به راساستئ سکیپ به کوئ. که تاسو خپل پاسورډ ورکواستئ الریډي سکرین باندې نو هغه ورکړئ، او که هغه نه سوی ورکوئ نو تاسو بیا دلته دا سکیپ بټن وواستئ. سکیپ چې مو وولئ، بیا به تاسو لاندې راسئ. بیا به دلته نیکسټ بټن بیا وواستئ. نیکسټ بټن مو وولئ، اوس دلته ستاسو موبایل کانګریچولیشن یور فون از بین سیټ اپ. اوس به تاسو دا سټارټ بټن وواستئ. نو دوستانو، ستاسو موبایل اوس ریسټور شوی او خلاص شوی.